اكتر دول اكتر نجاب السؤال جامع كتير ما ما وغمر الاخستي دا دايما الاخستي او هذا بطانا مالا جا اخدي بنا مراك هذا غدي مش هرور من يدغم لكن من كده بلار من يدغم بيمار دي هزو بس سوكم دخو دي اسم اسم نشمك يرون من دخو منوار بار خطاك يد دد دي خبرو خو بيتولي اوخ كم استرغو او كي دديري او بي وسين خيدي اوخ كم استرغو كي دديري او بي وسين خيدي راشه راشه بلال راشه راشه دي خو راشه دي خو ما سر راشه ما له راشه ما سر ملو خو شكنا مالا سينگه بلال خير خير دي خي كنا گزارا کو مالا بیمار م پرونو مر ما نه چپارا غلی وا سچ پدر باندې را غلی وا مرګی شانتی را ما راضی او زانه به نه خبر پرونو قبول کمر غرض دی ما چپارا ما راضی به نه ما ختمره دومره دغه بیماری د شبیخي زانه به نه خبر ز الله دې صحت در کې بچیا ما دا لګې ډېرې پیسې تاسو له روړې دي کنه او نو دې باندې بس بس ستا په علاج کې بده بابا لګي دا بابا په علاج کې بده مولګي ښه صحیح ده راځه دې خو راځه دې خو راځه څنګه علي جی الحمدلله خیر سړی دې سره دا ستاسو د پروګرام نه پس زما سروریانو مندې خويندې وي اغی دا پیسې تاسو لرا لیکلی دی 51,210 روپے دی دا تاسو قبول کې او دا پیسې ما ته پته دا دومره نه دی زکه چې تاسو په علاج مخکې نم ډیر لګې دلې دی اوس هم درته دا الګ نا جوړې دی تاسو خپل نا جوړې یې خو زموږ چې سواز دسی به کو ان شاء الله تعالی او نور تاسو دعاګانې کوي الله تعالی دی اخرت کې بخا کې او دې دنیا یو سره چې مسلمان چې مسلمان سن کی کوي کاندار راخه خبر دا او منګه زه دواګان کوم زمونږ غوسته کیږم الله دې اخیرت کې بدلی ورکړي دي خو دې مونږ هم راخو شوې مونږ جوړ کې تاسو هم الله دې تاسو هم راخو کیږم زمونږ دې غریبې دي غر ته براغلی سي زمونږ دا سوال نه بسو کو الله دې پار مسلمان ورخمي کې دا تاسو چا چې مو صدقه کړی کنه الله دې اخیرت کې دا صدقه وکي دې بدلی دي الله اخیرت کې ورکه اخیرت کې زمو تا چې بلګه لګا نه خل نه خل نو ګړا خنه شو کولې کنه خو غزات یې نه غزات الله دې دی بدی دی الله پاک ورکی خیر خیر امین امین مورکه دغه ستاسو سره ډیر لګیم داد دی خو دا قبول کې منګه قبول دی خدای دې سره ډیر خو کی بس منګ په پیله علاج وکو گزارا به پکاو بس الله مشتری الله خو مشتا او دې سره خدای خو کی ا موږ وسو وګ بچی مو اړه دی خاونم د سیتاس په ولیدو او بس دغه مبادی دا دغه مخور دی او دغه بچی دی بس الله دې کامیاب دی والله دې وسر ډیر زیات خو کې نو من زو داسم کو دا اندادم کیږي بس د خپل دوا به وتکو زه ان شاء الله تعالی سب سب یو افتنی مخوم په خطر شي کنه ان شاء الله تعالی دا به پیرا ورو پرون مرګه سودا نه به بس به خو غلی ورزی ملال غرا لا خراب بچی کوم دغه بچی دی نو ا غوی را نه نه خلاصې کی بس ناراضم جواب پسی کوم جوړا سبا وګز منګ نور تو سودا نشد بس دوا د وتکو به دې سخه وګ چې مونږ غریبانو سه دم رینداد کو تاسو دم تکلیف کو دلته پیدا را وخته مونږ ډیر تکلیف دی نه پیدا خې جو پیدا کو زی ګو د شپې واله را ته ناروغ شي څو کراله ناراضي وي تاسو ته لار نشته بجدید نشته دی وزي په کاره هم کوم حال اړه شمه وای دا مورکه می صحیح وي زکه دی دیم د غر سر د پاسه بالکل پراته دی دلته راتک چې کوم نه غډیره زیاته ګرانه خبره ده مونږه امسا ساکرو زمو خو زه دا راغلو لاړ بشو د دې خو دلته جون دی دې ګړې بل زل ډیر زیات جړلیو د سنگه بچیا هاي ا جوړې ا ستا بابا له ما پیسې ورکړي کنه نو طالب اوس د ورځې پیسې درکې ها ها او دواګانې وکې ها څه دوا وکې خدای دې وسخه او چې موږ له لاغه پېرا قربان شم قربان الله دې ورسره خو کې زما چې کله زه تیر زل راغلم نو
دا بچنګي دا خشاک لتلو دینو خو اوس چې کله زه پاغه زیر اخکاره شوم نو دی مال په منډو منډو راغی ما ته اخکاره شو او کله چې ما د دې جامو تو قتل نو دا دا د په لمن کې دا یو سوري دا دو سوري دا درې او دا سویټر چې کم دی نو دا زما په خیال چې چا دې لاغستې دي هلته ماما وغم را لاغستې ده دایم را لاغستې او دا بوټان هم راله چا د خدای په نامه را دغه دی مشر ورور مې دغه حاکم د پلار مې دغه هم بیمار دی او زه به څه وکړم زه خو دې هیڅ هم نشم کولې دا کشرې ورو دغه مې خور ده دغه دغه مې خویندې زه به څه وکړم دغه مې پلار دی دا پیرو دی زه به څه وکړم سردار توسم د خلکو پردو جامو کې پردو سویټر کې دی کې جون تیرې ہاں الله پاک دې سره خو کې چې موږ ته دومره امداد وکړو بس بابا منگا پتی شید جون تی روی دقا اللہ پا منگ دو دنو سنو چی ما پی زان جامی رو دقا بل اختر کمیم چارا لجامی رو لگلی بیم دقا اق اختر دول اختر نزب سوالی جامو پتی رو ما دول نوی جامی ما زالی جامی یارون میں تو کوم نو ور پر خطا کیت دته دی خبر خو بي تولي کو هلاله دی خورش دی خورش بچي راشه تب ان شاء الله تعالی دا ټول دنیا ته تناسته ده دی اختر کې بت نوې جامې مچه طالب نوې سپلیم راضي او ستا بعد اختر پیسیم کیږي او نور دې څه وخت یې غرا ته وایا همدا اوس درته وایم تاله به دې اختر لاغه راځي نور دې څه وخت بچیا جامې دې شوې بوټان دې شو یا دې سپلې شوې نور دې څه وخت دې ماما جی مغلا دا کوټې ساده کې دا کور دا کې بر دا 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 بل خو نه دې کې را لار ګدر نشته هیڅ هم نشته ا جامې نشته نور جام ته خو ته جامو ته موږ جامې سره کاچې دغه چې بوټانې بس سرتار رګنډي موږ هیڅ وس در نه کیږي د خور جامې دې مشوره شه راشه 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 تم راشه تم راشه دا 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 دې خور دې د دې دې کوم دا دا بل هلال صحیح وي هلال صحیح وي هلال غلط نه وي دا بوټان دم هلال صحیح وي زه د دې خور جامې دې د دې بوټان د دې صدر د دې بنګړي د دې مشو او د دې مشوي ټول بس اس دې وس در نه کیږي او یو مې بل ورو دی غم بس او یو دا کشرې ورو دی زمې یو زې مزه به تو کوم او کشرې نه دي چم نشک دا مې شرور مې دې مرګي دا پرون نه پکې هغه ته چپل غل یو قابل کامر لوي دې او بس یو ولا ما ولا ور منډې کې هو مې نو ګره لاندې لاندې بل دې بس لاس مې ماتې و دا غیب مرشې و مې خو اس وس در نه کیدو بس بس یې هم څه کړی وینو ضرور میزو خا زو او پتا سو ودا غبیا د غغو کم دا کم چې ما د تاسو وی دا خو به ان شاء الله تعالی دا که سو کوي کنه کوي که زمون جون دو خیر وی نو دا به د دې اختر کې د دې کیږي دا خو به ان شاء الله تعالی کی باقی پتا سو پرې د ما تاسو ته دغه شکیدلې لمن تاسو تاسو په مخ کې کېدما تاسو خوخه ده چې څه ورسره کوئ.